بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ورځ موږ د کویک بوکس په انسټالیشن باندې خبرې کړې وې، البته کراک ورژن چې څنګه موږ کولای شو په خپل کمپیوټر کې د کویک بوکس کراک ورژن انسټال او هغه اکټیویټ کړو. او کوم ورژن باندې چې موږ کار کړو هغه 2023 ورژن. نن موږ او تاسو عملی کار چې دی موږ او تاسو په 2023 ورژن کې کار کوو، ځکه اپډیټ ورژن هم دی او دا ورژن چې دی موږ دلته انسټال کړی دی مخکې د مخکې نه، دا ټرایل ورژن دی. ټرایل په څه مانا؟ په دې مانا چې یو میاشت پورې کار کوي، هغه نه بعد به ته لایسنس اخلي، بغیر د هغه نه دا استعمالولی نشي. او دې ته متوجه اوسئ، ګوره چې په دې کې مثلا څوک درنه سوال ونه کړي بیا بند پاتې کیږي. دغه ورژن چې موږ د انټیوټ سایت نه ډاونلوډ کړی دا موږ کراک کولی نه شو. خبره پوه شوئ؟ که چیرې تاسو د انټیوټ سایت ته لاړ شئ او هغه ځې نه 2023 کویک بوکس انټرپرایز ډاونلوډ کړئ او یو میاشت پر استعمال کړئ، یو میاشت په تېره شي، هغه تاسو کراک کولی نه شئ. کراک صرف هغه ما چې تاسو ډاونلوډ کړی دی هغه کراک کولی شي، ځکه هغه مخکې د مخکې نه ډیر شوی دی، کراک شوی دی. دا چون ډایرکټ د انټیوټ سایت نه ډاونلوډوئ هغه کراک کیږي نه، مطلب مو واخسته. نو کراک ورژن چې ډاونلوډوئ کوم ځي نه، www.getintopc.com ویب سایټ څخه ډاونلوډوئ. نو دا چې د اوس موږ ټرایل ورژن استعمالوئ، ځکه دې کې چې ډېر آپشن کار کوي. اپډیټ ورژن دی انټیوټ کمپنۍ دی 2023 ورژن دی، دی کې اډوانس انوینټری کار کوي، ملټیپل سایټ کار کوي، صحیح شوه کلاس پکې موږ استعمالوئ، همداسې نور آپشن دی. پر صورت راځم دا خلاصوم، په دې باندې ډبل کلک کوم. پرون ورځ موږ بله خبره دا وکړه چې څنګه کولی شو موږ د سټارټ سیټ اپ د طریق نه په کویک بوکس پروګرام کې ځانته کمپنی فایل جوړ کړو. او په دې خو تاسو پوهیږئ تر څو چې تاسو په کویک بوکس کې ځانته کمپنی فایل جوړ نه کړئ، کویک بوکس پروګرام ته داخلېدلی نشي او خپل معلومات پکې ثبت کولی نشي. دا اوس وګورئ، ما تاسو ته ویلي چې دغه 23 ورژن او 24 ورژن دا زیاتره د انټرنیټ سره کار کوي. نو دا چې موږ سره انټرنیټ نشته نو په دې شکل آپشن کوي، دا به تاسو پر دې سره کار مه لرئ، دې آپشن سره صحیح ده. نو څه چل کوو، موږ راځو ځانته کمپنی فایل جوړو، ځکه مخکېنی کمپنی فایل چې دغه ما ډیلیټ کړه 2023 کې مې جوړ کړو. که اوس هغه کمپنی فایل وای مشکل نه، موږ خلاصولی شو دی کې صرف څه شي کېدله، اپډیټ کېدله، بیا په 24 کې کار نه کوله، نو دنه وروسته بیا په 23 کې د کار کوله. نو که چېرې تاسو غواړئ نوې کمپنی فایل جوړ کړئ، را به شي چېرته فایل ته به راشي، فایل ته چې راغلی دلته به نیو باندې کلیک وکړئ، صحیح شو. که چېرې تاسو سره مخکې د مخکې نه کوم کمپنی فایل پروت وي او که غواړئ هغه خلاص کړئ، اوپن رجسٹر کمپنی فایل باندې به کلیک کړئ. نو زه سر ته نه نیو کمپنی فایل جوړوم. نو پرون موږ په دې خبرې وکړه چې سټارټ سیټ اپ باندې څنګه موږ کمپنی فایل جوړو، نن په اډوانس طریقه باندې کار کوو. دا ځل زه ورته چې یاره زه کمپنی فایل جوړوم فور سم ون ایلس، ځان دپاره نه جوړوم، زه اډمین نه یم، بل چا دپاره جوړوم. یو کس ته یا یو اداره سره ما قرارداد کړی دی او د هغې چارټ اف اکاونټ او د هغې کمپنی فایل زه جوړوم، نو دا هغې دپاره زه جوړوم. نو بیا به ته داخلې فور سم ون ایلس او دغه نه وروسته به دلته ادر آپشن ته راشي، دلته چې راغلی څه شی به انتخابوئ، اډوانس سیټ اپ به انتخابوئ. دا نورې آپشنې چې دي ګورئ، ښه اوپن اگزیسټنګ فایل، که چېرې تاسو مخکې نه کوم کمپنی فایل جوړ کړی او هغه خلاصوئ، په دې به کلیک کوئ. که چېرې تاسو غواړئ چې ما سره یو کمپنی فایل دی، بیس آن دیټ زه غواړم بل کمپنی فایل ځانته جوړ کړم، نو بیا به دا دویم آپشن ورته واخلي. او که چېرې ته غواړئ د کویکن یا نور اکاونټنګ سافټویر څخه خپل ډیټا کویک بوکس پروګرام ته کنورټ کړئ، نو دا آپشن بیا موږ استعمالوو. خبره پوه شوې؟ نو موږ دوی سره کار نشته، موږ څه کوو، اډوانس سیټ اپ باندې کلیک کوو او کویک بوکس ته یو انټرویو ورکوو، د هغه په نتیجه کې کویک بوکس پروګرام موږ ته یو کمپنی فایل جوړوي. زیاتره شیان لکه څنګه چې مخکې سټارټ سیټ اپ کې موږ پوښتنې کولې په هماغه شکل سوالونه دلته موږ نه کوي. دلته وګوره، دا انټرویو پروګرس بار دی چې څومره ستا انټرویو مخکې ځي، دا ځای داسې فل کېږي تر اخره پورې. نو اولین سوال چې موږ نه کوي، هغه ما ته وایي چې ورور ستا دا کمپنی د چا په نامه ده. زه ورته وایم چې ABC کنسټرکشن مټیریل په نامه باندې، یا کنسټرکشن کارپوریشن، صحیح شوه، دا مې ورته ولي، یا کنسټرکشن کمپنی، هر څه چې دي کوي. خالي ګل نیمې چې دی، تا چې کله جواز واغس، په جواز کې ستا د کمپنی نوم په کوم نامه باندې، په همدې نامه دی، بالکل همدا نامه باندې دی، نو هغه خپل اټومیټیکلی کاپی شي. دلته به ته د خپل کمپنی ټاکس آی ډي یا ټی آی نمبر لیکي. مخکې موږ ویلو کنه چې ټی آی نمبر هم د فرد لپاره کېدلی شي، هم د کمپنی لپاره کېدلی شي. خو ټی آی نمبر ته متوجه اوسئ چې د نه نمبر نه کم نه اوسي، که کم اوسي کمپیوټر نه قبلوي. په افغانستان کې تقریبا ټی آی لس نمبر غوندې دی. نو دغه نه وروسته به تاسو خپل سټریټ اډرس لیکئ. زه به ورته وایم چې یاره زمونږ ادرس چې دی کوټې سنګي دی، د مثال په طور باندې، صحیح شوه. او دغه نه وروسته ومې لیکه چې سټریټ نمبر سلورم او سیټي مې کابل ورته ولیکو،
افغانستان سٹیٹ نه لري زیپ کوډ مې وزر شپکو لیکو د دیبوري کوډ یې وزر شپک دی نو موږ دا ساه دیبوري مربوط کیږي دا زیپ کوډ دی او کنټری کې مې ادر واغسته ځکه چې افغانستان خو دې لیست کې نشته دلته او کلیک یې ادر راځي ټلیفون نمبر کې مې بیا ولیکه چې مطلب درنوي اتاویا پنځه ویش پک شپته درې صدر خپل نمبر مې ولیکو فاکس نمبر نه لرو تاسو ناټ اپلیکیبل هم لیکل شو خالی هم پریښودل شي ایمیل اډرس مې ته ولیکه چې isafzada@gmail.com دا زمونږ ایمیل اډرس دی او ویب سایټ مې ولیکه چې مثلا www. د مثال په تور باندې صحیح شو abc-construction.com دا مې ته ولیکه د مثال په تور باندې دا زمونږ د کمپنۍ نوم دی ګوره یو شي ته متوجه اوسئ چې هر وخت ستاسو خوښه اوسي دا انټرویو تاسو اسکیپ کولی شئ لیف کولی شئ دلته ګوره یو آپشن دی لیف په نامه باندې او دغلته د دې فیلډ کوم معلومات چې تاسو ورکوئ د کوم فیلډ مخامخ شي دا اسټایرک لیکل شوی دا په دې معنی چې دا ضروري او لازمي دی دا به ډکوئ او که دا هم ډک نه که ټول معلومات نور ډک کوي ستاسو کمپنی نه جوړېږي نو زه څه چل کوم نیکسټ باندې کلیک کوم کله مې چې نیکسټ باندې کلیک وکړو نو ما ته وایي دا یو نمبر زیات دی د نو زه څه کوم یو نمبر مې کم کړ نیکسټ باندې مې کلیک وکړو بل خپل انډستری ټایپ په انتخاب کې تاسو چې سره کوم انډستری ته تاسو اکاونټینګ او بوک کیپینګ دی اډورټایزینګ کمپنۍ ده ستاسو نو سره کوم کنسټرکشن کمپنۍ ده کنسټرکشن ټریډ کمپنۍ زه څه کوم جنرل بزنس اخلم ګوري دلته هول سیل ډیسټریبیوشن اینڈ سیلز دا مغسه شي تاسو که چیرې تاسو صرف ستاسو کمپنی پروډکټ تولیدی صحیح شوه او که سرویس وړاندې کوي دا به ته واخلي نو زه څه اخلم دلته هول سیل ډیسټریبیوشن مې واغسته سیلز اینڈ پرچیز کومونګه صحیح شوه نو دا مې انتخاب کو دغه نورسته مې نیکسټ باندې کلیک وکړه ګوره کچېرې ستاسو ریسټورنټ دی کچېرې ستاسو مثلا ریپیر مینټیننس کمپنی ګوره مختلف قسمونه دي خاطر د خواله دا چی شي چې تاسو مسوک پښتنو کې دا تاسو انتخاب وي یو کس ته هغه وایي چې ورور زه خو په کوی بوکس باندې پویګم خو په دې نه پویګم چې څنګه ځان ته چارټ اکاونټ جوړ کوم او کچېرې تاسو یو بل چاته وایي چې راشه ماته چارټ اکاونټ جوړ کړئ دا شي 200 300 روپۍ تاسو نه چارټ اکاونټ باندې واخلي یا تاسو ته کوم ائټم پکاري کنه په کوی کمپنی فایل کې تاسو څه شي نه ضروری یو چارټ اکاونټ ډیر زیات ضروری بل ائټم لیست ډیر زیات ضرورت پوښ فزیکل ائټم لیست کې سرویس ائټم او ک انوینټری هر څه چی هغه تاسو کله چې څه شي اخلي او سخر سوي به سندټ خرڅوي یا کوم سرویس وړاندې کوي په کچې دغه تاسو غلط جوړ کستا سیستم غلط دی ک چارټ اکاونټ مو غلط جوړ کستا سیستم غلط دی نو په دې خاطر دا مهمه خبره ده نو اوس کچې ته پینو پیګ څنګه چل کې دلته تخپل د کمپنی یا انډستری ټایپ انتخاب کا کوئک بوکس اتوماتیکلی تا د پر چارټ اکاونټ مو جوړي کوم ائټم لیست چې تاسو په کاري کې په بزنس کې هغه ته تخپل وروړي ته ضرورت نه لري ورته صحیح شو اوس مثال په تور باندې ګور ما څو ته انتخاب کو زه دلته باک تر اغلم دي چې کې خدا خو خیر دلته ما کنستراکشن انتخاب کو ته نو روسه نیکس انتخاب کو او دې چې زه انتخاب مزور تم چې را زما کمپنی چې دا ورورا کنستراکشن ټریډ زما هغه د ساختماني کاروبار دی صحیح شو ساختماني پروژې اخلم او هغه تدبیر کوم په خبر ورسه دا انتخاب کو دغه نو روسه مې نیکس باندې کلیک وکړ نو اوس کور تاسو چې کله دا انتخاب کړ اتوماتیکل تاسو پر چارټ اکاونټ جوړیږي ائټم لیست چارټ اکاونټ را جوړیږي روسه نیکس باندې کلیک وکړي بل تاسو نو پښتنه کوي چې تاسو دا بزنس څنګه اورګنایز شوی د کمپنی سو نفر شریک دی پکې یو نفر مخ کې وړي نه انجو دا سره خې حساب زه تم چې دا سول پرپرایټرشپ دی ان مطلب دا دی سول پرپرایټرشپ په دې معنی چې یو اونر لري ډیر مالکان نه لري یو مالک لري بس ټول حساب کتاب پیسې سرمایه گذاری ما کړی دا اغه نو روسه نیکس باندې کلیک کوم کچېر تاسو د کمپنی ټایپ دلته نه ادر نه انتخاب کوئ ورته خبر نشته او کچېر تاسو په انجو د پاره کوم کمپنی فایل جوړوي دلته به نن پروفټ اورګنایزیشن یا انجو دا ورته خلی صحیح شو او نو ما دا واغه سوته مشکل نشته چې نو ما او چی انتخاب کنستراکشن ټریډ مې انتخاب کوړتا صحیح شو نو انجو نشو غسل ورته نو که انجو کنستراکشن ټریډ نشي کېدل نو نو نیکس باندې کلیک کو په اخر کې مونږ ما تاسو ته اول کې ویلو اوس بیا وایم چې په اخر کې مونږ یو انجو پروجیکټ باندې کار کو پروجیکټ په دې معنی د انجو ټول مصارفات یو ګټه د پاره خلو درج کو سیستم کې صحیح شو د سو پروژو د پاره دوه درې پروژې دی یو بغلان کې دی یو لغمان کې یو مثلا هرات کې دغه مصارفات څنګه تاسو ریپورتینګ کوي دا شن به ان شاء الله من خبرې کو صحیح خاوستانه بختنه کوي چې فیسکل ایر خو صحیح ده 12 میاشتې دی دا د فیسکل ایر میاشتې دی ګوره جنوري نه تر دسمبر پورې خو تاسو د کمپنی فیسکل ایر کم میاشتې شروع شوه دی دا په دې معنی چې تاسو اوس مثلا یو پروجیکټ واغسته صحیح د فیسکل ایر 12 میاشتې دی خدای پروجیکټ واغسته په جون کې شروع کړه نو ستا فرست منت اف فیسکل ایر خو جنوري نشي کېدل نو جون د کنه نو ځکه تا خپل بزنس جون نه شروع کړی دی نو تاسو باغه انتخاب کړئ څه کوم دلته ورته چې
ما وروره مې کې خپل کاروبار شروع کوم نو مې نه غواړم د مې میاشنه ټول ترانزیکشن نو کوئی بوکس پروگرام کې ورسوم چې څومره حساب کتاب دي صحیح دو میاشتې وروسته ما کوئی بوکس شروع کوم خو د مې میاشنه ټول ترانزیکشن نه تل طریقې کو مطلب تاسو هغه څه دي خوش وي بیا به نیکس باندې کلیک وکړئ ګورې ما تاسو ته ویل چې کله تاسو سٹارټ سیټ اپ باندې کمپنی فایل جوړوي هلته تاسو نه یوزر نیم یوزر دپاره پاسورډ نه غواړي بیا وروسته چې کمپنی فایل تاسو کلوز کړئ دویم ځل باندې کمپنی فایل خلاصوي تاسو نه پاسورډ پوښتنه کوي پاسورډ به تاسو خپل د کمپنی ته پاسورډ ورکوي ځکه هغه کې پاسورډ نشته دی خو کله چې تاسو د اډوانس سیټ اپ په طریق نه کمپنی فایل جوړوي کوئک بوکس تاسو نه پخپل د تاسو د کمپنی د سکیورټی په خاطر باندې پاسورډ پوښتنه کوي وای تاسو دې ته پاسورډ ورکوي خو پاسورډ آپشنل دی که پاسورډ ورکوي کنه ورکوي ګور تللی کلی دی آپشنل تاسو خو هغه کمپری خو د نیکسټ باندې کلیک وکړ مخکې ځي کنه ځي مخکې لاړه غوړې خو زه تم چې نه پاسورډ خو ډېر مهم خبره ده څه پاسورډ ته ورکې همیشه ګوره چې کم ځکی مهم شیان دغه تاسو پاسورډ ورکې ا بي سي ډي الټ یو دوه درې پاسورډ چې ورکوي د سولوشن کمبینیشن به دي د نوې قانوني وېسته ده که چیرې ساده پاسورډ ورکوم مثلا نو ولیکو اسد یو دوه درې مو ته ولیکو بیا لاندې رسم ګور لیکم اسد یو دوه درې دا مې ته نیکسټ باندې کلیک کو اوسې مخلي خوخه خبردار شي تاسو قوی پاسورډ ورکړي قوی څنګه دی سلور شان کمبینیشن وسی الفا نومریک سمبول او کیس سنسټیو وسی مطلب یو حروف د الفبا وسی پکې ا بي سي ډي هر څه چلی گئی بل سمبول وسی اټ سمبول شو هاش شو انډرسکور شو ډاش شو صحیح شو او بل الفا نومریک او سمبول نومریک نومریک نمبر یو دوه درې داون پکې استعمال او بل دا د کیس سنسټیو په دې معنی چې دا تاسو کوم الف با استعمال کړي مثلا ا بي سي ډي ما ولیک کنه نو په دې کې یا یو حرف وړکې ولیک نور غټو لیکا یا نور غټو لیکا وړو لیکا یو پکې غټو لیکا مطلب مو واغستو اوس ما څه چلو ک ا بي سي ډي نو لیکل خو ا مور ته کیپټل ولیکل نو دا کیس سنسټیو شو مطلب مو واغستو او پاسورډ څه نه لیکل نور شانه غونچې ا دی مطلب په وړو حروف لیکل په وړو به لیکي او په غټ حروف لیکل هغه حروف به لیکي نو پاسورډ مو تولی کو ګورل ته ماته لاندې لیکل دي یور پاسورډ از کیس سنسټیو چې سره کوم دولی کا ماته شیر تاسو نو پاسورډ غواړي بیا مې نیکس باندې کلیک کو او بیا غنروست بیا ز نیکس باندې کلیک کوم نو اوس ماته دوی اوس کمپنی فایل اوس معلومات باندې جوړي ماته ودا ته چیرته سیف کړي بای ډیفالت ستا کمپنی فایل چې دی په سی ډرایو کې په دغه ځکه سیف کړي دلته سو ګوره دای نه د څنګه تاسو پیدا کول شي ګوره ز سچ کوم دا کینسل کوم اوکی مې کلیک کوم ځکه ستاسو کمپنی فایل سیف کړي ګوره لاړ بشي چیرته سی ډرایو ته بلار شي سی ډرایو هم چې خلاص کو ګوره کله چې تاسو ٹرائل ورژن انسٹال وای ٹرائل ورژن اف کوئک بوکس انسٹال وای غدل ته انسٹال کی پروگرام فایل کی پروگرام فایل کی انٹیٹ دل تر اجدا وګور 2023 ورژن دل تر غل دی دا ګورې فایل نه ټول تک ابشي وی دي خو کچیر تاسو کراک ورژن استعمال وای او یا ریل ورژن انسٹال وای کوئی کمپیوټر کې غدل ته نس انسٹال کی غچر ته انسٹال کی پروگرام فایلز شپغتیا کی انسٹال کی دل ته هم کوئی انٹیٹ په نام فولډر شته ته وګورې هغه بدل تر اسی په خبره پوه شو اوس تاسو د کمپنی فایل کمزګي سیف کیږي تاسو زیاتره وخت کله کله سړی پام نه دویم ځل باندې کمپنی خلاصې کړو د اسما کمپنی فایل په کمزګي سیف شو دی اغه نه بعد دا سی دلته سرچ کړئ الکه زیبا نه ځان کوئی کچ مثلا دا په کمزګي سیف کیږي یوزر ته براشي یوزر ته چراغ لې پبلک فولډر ته براشي چې ته براشي پبلک فولډر ته دلته چراغ لې دلته پبلک ډاکومنټ ته براشي دلته چراغ لې کوریو فولډر ته پنوم د انټیو دی باندې بکلیک کړئ دګه کوئی بوکس بنامو دګه کمپنی فایل استا کمپنی فایل دزی کی سیف کی ګوري دا چې کله سیف کوم دا فول تازه تاسو ته خلاصون به تاسو ګور دی کی بغه پروتي به ښه نو ګوري زه نیکسټ باندې کلیک اتوماتیکلی خپل انتخاب شمه غزه بس ګور د چا په نام سیف کې اکم نوم چې تاسو تر کړه خپل راځي نو غن روسه سیف باندې کلیک استا کمپنی فایل به سیف شي جوړ بشي او سیف بشي خو ستا انټرویو تر اوسه پر خلاص نه ده تاسو ګوري پروګرس بار ګوري تر اوسه تقریبا د سیف فکر کوي او شل فیصد مخ ته لنه پات دی نو کمپنی جوړول ډیر مهمه خبره ده چې چټ فکاو تاسو صحیح جوړنه کو تاسو ټول کاروبار خراب دی نو ځکه دې په اړه وایم چې اوس ګوره کنستراکشن کمپنی کې ما سره انکم چې د کنستراکشن انکم دی کنه کم پیسې زاد لاس راوړم د کنستراکشن انکم په نامه یادي او کچېر تاسو کاروبار سیلز ان پرچیزي نو تاسو چې کله د سیلز پروجیکټ نه پیسې لاس راوړې سیلز انکم په نامه یادي نو کچېر تاسو چارټ اف اکاؤنٹ غلط جوړ کو ان د کنستراکشن انکم په ځایم سیلز و لګاو او د سیلز په ځایم کنستراکشن انکم و لګاو صحیح د معلومات برتدر کې خو چارټ اف اکاؤنٹ تاسو حساب کتاب ټول غلط دی
نو اوس بل مرحله چې د دې کې ما نه مختنه کوي بعضي مختنه کوي د ماغ په اساس باندې کوئک بوکس پروګرام ته کسٹمایز کوي. کسٹمایز په څه مطلب؟ تغیرات پکې راوړي. صحیح شوه. اوس دا کوټه د جوړه ده ما ته ورو دا رنگ کوم څه خوښ دي زه تم چیرې تور رنگ خوښ دي کلکی نه دلته اوسي بدلته اوسي داسې اوس تا نه پوښتنه کوي کوئک بوکس پروګرام په هماغه اساس کوئک بوکس ستا په طبیعت باندې جوړوي تا ته. نو طبیعت نه مطلب دا ده چې کوم آپشن ستا خوښیږي کوم د نه خوښیږي. که د ټول اسلامي خوښیږي هغه فعاله کوي، که دا نه خوښیږي هغه نه فعاله کوي. نیکسټ باندې مو کلیک کړو. اول ما نه پوښتنه کوي چې وروره ته په خپل د کاروبار کې صرف خدمات وړاندې کوي خلکو ته لکه څنګه خدمات؟ اوس مونږ په کابل سنټر کې د مثال په طور باندې صرف خدمات وړاندې کوو، پروډکټ خو نه لرو شی مونږ ته، صرف کلاسونه درس ورکوو پکې. یا زه مثلا یو ریپیر اینڈ مینټیننس کمپنۍ لرم، صحیح شوه، په هغه کې صرف خدمات سرویس وړاندې کوم، نور چی خو نشته ما سره. او که ته وایې چې نه زه سر پروډکټ سپلای کوم دا به انتخاب کړي. او که ته وایې چې یاره دواړه دي ښه دی آینده کې ماته ضرورت نشي، نو تاسو دواړه انتخاب کړئ. دې کې مطلب ستاسو سیستم کې څه مشکل نه پیدا کیږي، صرف دونه به شي چې د پروډکټ او په نامه به یو څه اکاونټونه اضافه شي ستا په کوئی بوکس کمپنی فایل کې. نو بیا مې نیکسټ باندې کلیک کړو. بله پوښتنه ما دا کوي چې وروره دوی چارج سیل ټیکس سیلز ټیکس په دې معنی چې کله تاسو چاته سرویس وړاندې کوئ یا څه شی خرڅوئ په هغه باندې سیلز ټیکس تاسو تطبیق کوئ که نه چارج کوئ که نه چارج کوئ. که چیرې تا یس انتخاب کو کوئک بوکس پروګرام کې به اټومیټیکلی په آیټم لیست کې تا ته سیلز ټیکس فعالی. او که د نوی انتخاب کو ته به بیا وروسته ځې ایډیټ مینو ته، ایډیټ مینو کې به پریفرنسز ته ځې، هلته به سیلز ټیکس اخلي او سیلز ټیکس به یې نیبل کوي. ځکه ما تاسو ته وویل دی که نه تا نه پوښتنه کوي چې شی د خوښ یې هغه ته فعاله کوي، چې شی د خوښ نه یې نه یې فعاله کوي. زه ورته وایم چې یاره دا دي دا ډېره ښه خبره ده. بیا مې نیکسټ کلیک کړو. بل ما ته وایي ته کوئک بوکس پروګرام کې استیمیټ یا کوټیشن استعمالې که نه استعمالې؟ زه ورته وایم بالکل دا خو ډېره ښه خبره ده، کوټیشن یو ضروري شی دی، دا زه استعمالوم بالکل. نو دا مې ورته انتخاب کړه، یس مې ورته انتخاب کړه، صحیح شوه. او که چیرې ته نو نه استعمالې بیا نو انتخاب کړه. ګورې بعضې ځایونو کې کوئک بوکس پروګرام د یس نو په مقابل کې لیکلي ریکومینډډ فور یور بزنس. دا په دې معنی که چیرې ته نه پوهېږې چې اوس دلته یس انتخاب کوم یا نو انتخاب کوم، کوئک بوکس خپله تا ته یو څه ریکومنډیشن کوي. وایي چې دا تا چې کوم رقم انډسټري ټاپ انتخاب کړی دی دغسې انډسټري کې خلک استیمیټ یا کوټیشن استعمالوي، بالکل دا استعمالوي. په خبره پوه شوئ. نو دا مې ورته څه انتخاب کړو؟ یس مې ورته انتخاب کړو. هغه نه وروسته بیا زه نیکسټ باندې کلیک کوم. بل ما ته وایي ټریکنګ کسٹمر آرډر ان کوئک بوکس، آیا ته غواړې چې خپل د کسٹمر سیلز دا په کوئک بوکس پروګرام کې ته ټریک یو؟ بالکل دا یس انتخاب هم ورته. دلته ولې دی نه د نو په مقابل کې ریکومنډډ راغلی نه د یس په مقابل کې راغلی؟ دا په دې معنی چې دلته 50-50 ده. 50% خلک داسې انډسټري ټایپ چې تا انتخاب کړی هغه کې دا استعمالوي او 50% نورې نه استعمالوي. نو دلته ستا خپل طبیعت ده چې ته کوم رقم غواړې استعمالوي، که نظر ته بالکل دا استعمالوم. بل سټیټمنټ په کوئک بوکس پروګرام کې استعمالوي، بالکل استعمالوم، دا مهمه خبره ده. او بل پروګرس انوایس دی، پروګرس انوایس ته کوئک بوکس کې استعمالوي که نه استعمالوي؟ ګوره پروګرس انوایس دی تور کې چې کله ته چا څخه پروژه واخلې او هغه تا سره داسې خبره کړې چې تا ته زه پارشلي پیمنټ کوم، پارشلي په دې معنی لږ لږ زر پیسې در کوم. څنګه؟ ما یو پروژه واخیستله دې ځینه هغه تک ځي پورې فکر وکړي دا تاریخ دی، ډیټ دی، یو کال دی. ما ته ویل چې کله تا پروژه 30% خلاص کړه، تکمیل کړه، نو 30% انوایس ما ته راوړ، تا ته زه پیسې در کوم. بیا د 20% په همدې شکل چې څومره د کار مخکې وړله پروګرس ته کوله ما غسه تا ته انوایس پیسې در کوم. بالکل انوایس چې ویسه ورته ته بقدر کی، نو دې ته پروګرس انوایس ول کی، صحیح. شنو به انوایس او رپورت ور کی؟ انوایس ور نه کی خو ته پیسې نه کر کی. نو اخ انوایس ته ور کی کوارټرلی بیس باندې غنو پروګرس انوایس کی راځي. بیا مې نیکس باندې کلیک وکړو. بل ما ته وی منیجینګ بیل سی او او، آیا ته غواړې په دې پوه شي چې کوم وینډر څخه قرضدار دی، څومره پیسې قرضدار دی، په کوم تاریخ قرضدار دی او په کوم تاریخ دا پیسې ته ورکړي بیرته؟ نو زه تم دا خو ډېره ښه خبره ده، بالکل. ګورته لاندې لیکلي ډو یو وانټ ټو کیپ ټریک آف بیلز یو او، هغه بلونه چې ته قرضدار یې خلکو نه د جنس اخیستی دی یا ستا کسٹمر ته چا سرویس وړاندې کړی دي او په تا یې پیسې پاتې، په دې ځان پوهول غواړې؟ ولې نه غواړم، دا خو ډېره ښه خبره ده. بیا مې نیکسټ باندې کلیک وکړو. ټریکنګ انوینټري، انوینټري کې کوئک بوکس پروګرام کې ټریک کول غواړې؟ بالکل یې سم انتخاب کو. بل ټریکنګ ټایم ان کوئک بوکس، ګورې نور ځایونو کې داسې چل دی چې اوس تاسو که امریکې کې ستاسو دوستان ملګري ژوند کې هلته تاسو ته سات باندې پیسې درکوي، د سات $10، $30، $50، $50. نو تا نه پوښتنه کوي چې ورور ستا داسې کسټمر شته چې هغه ته ته د سات په اساس باندې سرویس وړاندې کوي، خدمات وړاندې کوي، او ستا امپلوي دی هغه ته د سات په اساس باندې خدمات وړاندې کوي، داسې حساب کتاب ته په کوئک بوکس پروګرام کې مخکې وړل غواړي که نه غواړي؟ زه ورته وایم دا خو ډېره ښه خبره ده،
هو بالکل غواړم. Do you want to track time in QuickBooks؟ Yes. بالکل. Next میں کلک کوم. او کله چې تاسو دا یې انتخاب کوئ ځکه چې کله چې تاسو کسٹمر ته خدمات وړاندې کوئ کنه د یو پروژکټ لپاره بیس آن ټایم، نو تاسو بیا خپل هغه امپلایي یا کنټریکټور ته هم بیس هاورلی بیس باندې پیسې ورکوئ د ساعت په اساس باندې، ځکه ساعت په اساس باندې خدمات وړاندې کړي دي. نیکسټ، بعضې کارمندان همداسې وي کنه، نو دا اوس هم بعضې داسې کسان دي رسمي وظیفه یو ځای کې لري خو نور ځایونو کې پارټ ټایم خلکو سره کار کوي، نو هغه د ساعت په اساس باندې ورسره کار کوي زیاتره ځایونو کې. بل ما نه پوښتنه کوي چې هلکه ته په خپل بزنس کې کارمند لري که نه لرې. زه ورته وایم بالکل کارمند لرم. که تنا کارمند دا انتخاب که کنټریکټور هم سره شته دا به انتخاب کړو. زه ورته وایم چې نه امپلای اونلي دا یې ورته انتخاب کړو، که نه لرې نو انتخاب کړه. او دا 1099 دا یو لا ده چې دلته نه استعمالېږي، نو هغه نه وروسته نیکسټ مې انتخاب کړو. دا کویک بوکس چې مونږ استعمالوو ښه دا کوم کویک بوکس مونږ ډاونلوډ کړی 2023 دا یو اس ورژن دی، دا د افغانستان په سټنډرډ نه دی جوړ شوی خو مونږ تاسو کسٹمایز کوو خپل سنډر باندې په هماغه اساس ته کار اخلو. خو دې ته متوجه اوسئ دا 1099 لا هیڅ قانون په افغانستان کې د دې په نامه نشته 1099 په نامه باندې، صحیح ده. نو هغه نه وروسته مې نیکسټ باندې کلیک وکړو. نیکسټ باندې چې مې کلیک وکړو بیا نیکسټ باندې کلیک کوم. اوس ما نه پوښتنه کوي چې ورور تا خو خپل فیسکل ایئر دپاره مالي کال دپاره فرسټ منت آف فیسکل ایئر مې انتخاب کړه، مې انتخاب کړه که نه مې سوی مې میاشته پنځمه ده، نو ما ته وایي تاسو د دې مې میاشت بیګینینګ آف دس فیسکل ایئر د دې د اول تاریخ نه د مې میاشتې د اول تاریخ نه غواړي خپل ډیټا په کویک بوکس پروګرام کې ټریک کړي. سلیکټ د ډیټ ټو سٹارټ ټریکینګ یور فاینانس. او کنه ته چې نه نه د اول تاریخ نه ما کاروبار نه شروع کړم، ما د لسم تاریخ نه د مې میاشتې د لسم تاریخ نه ما خپل حساب کتاب شروع کړی، نو ترانزیکشن نه ټول د دې تاریخ نه غواړم د ریکارډ کړم. زه تم چې نه هم د اول تاریخ صحیح ده دا ورته انتخاب کو. نو بیا مې نیکسټ باندې کلیک وکړو. دا اوس وګورئ تاسو دا چاټ اف اکاؤنٹ مونږ ته کویک بوکس پروګرام خپله جوړ کړی دی. دا کاسټ آف ګډ سولډ دلته مونږ ته صرف د پی این ایل اکاؤنٹونه ښیي. ماته پی این ایل څه معنی؟ پرافټ اینڈ لاس، انکم سټیټمنټ چې ورته وایي. مونږ ویلو که نه چې دوه قصه عمده درې قسمه سټیټمنټ دي، بیلنس شیټ دی، انکم سټیټمنټ دی، او کیش فلو سټیټمنټ دی. دلته ماته په چارټ آف اکاؤنٹ کې ګورم مونږ سره پنځه قسمه اکاؤنٹونه دي: اسیټس، لایبلټی، اونر اکویټی، ریوینیو او ایکسپینس. تاسو به ځان سره چرت وهئ چې استاذ دلته خو دا نور اکاؤنٹونه نشته، دې کې ولې دا دوه دانې صرف ایکسپینس اکاؤنٹونه دي او ریوینیو یا انکم دي؟ دلته صرف مونږ ته د بیلنس د انکم سټیټمنټ اکاؤنٹونه ښیي. بس دې مونږ ته جوړ کړي چې ستا انکم به د کم طریق نه وي او ستا مصارفات به د کم طریق نه وي. خبره پوه شو تاسو کاهیان تا ته یو شی نه دی خوښ. مثلا ګوره مونږ چې کله کنسټرکشن ټریډ واغستو، نو طبعا مونږ د یو کس څخه قرارداد اخلو. زمونږ یو وینډر دی د مثال په طور باندې اي بي سي په نامه باندې، صحیح شوه؟ یا مثلا انکشاف دیهات ښیي که نه، انکشاف ملي. دې څخه یو پروژکټ مونږ اخیستی، بل پروژکټ مونږ اخیستی، بل پروژکټ مونږ اخیستی. دا درې وړه مونږ په جاب کې اډ کولی شو. جاب 1 د انکشاف ملي څخه، جاب 2 د انکشاف ملي څخه، جاب 3 د انکشاف ملي څخه. نو ځکه دلته وګوره مونږ ته د جاب انکم په نامه باندې یو انکم اکاؤنٹ خپله دوی جوړ کړی دی. نو زه چې پیسې اخلم د انکشاف ملي څخه، دا پیسې تا د کوم جاب په مقابل کې اخیستی؟ جاب 1 دی. جاب 1 زما څلوېښت کیلومتره سړک د بغلان کې، دا مې یو ساختماني قرارداد اخیستی. جاب 2 زما یو مکتب دی په بغل هغه کې، مثلا ننګرهار کې دا جوړوم، انکشاف ملي څخه دا پروژه ما اخیستی. نو د هماغه په اساس به تاسو خپل کم کسټمر چې دی که نه هغه تاسو چارج کولی شي. نو زه دلته ماته یو دانه انکم اکاؤنٹ جوړ کړی هغه د جاب په نامه باندې، ځکه کنسټرکشن کاروبار کې ټول جابونه دي چې مونږ ترسره کوو، پروژې دي، هغه پروژې ته مونږ جاب وایو. د هماغه په اساس خپل کسټمر بیا مونږ چارج کوو، پیسې دی اخلو، صحیح شوه؟ او دا ګوره کاسټ آف ګډ سولډ اکاؤنٹ نه وړي. ګوره اکوپمنٹ رینټل فور جاب، کله چې مونږ یو پروژه اخلو دغه د پاره چې کوم اکوپمنٹ مونږ اخلو راوړي دغه د پاره څومره کاسټ کیږي هغه به په دې کې راځي. یا اکوپمنٹ رینټل دی، صحیح شو؟ د کرایه چې مونږ ورکوو. جاب مټیریل پرچیز، د هر یو جاب لپاره مونږ څومره مټیریل اخیستی دي هغه په دې ځای کې بیا مونږ لینک کوو. خبره پوه شوې؟ په همدې شکل مثلا ټولس اینڈ سمال اکوپمنٹ نور چې مونږ اخلو پکې، همدارنګه نور ایکسپینس اکاؤنٹونه مونږ سره هم شته دي. که کوم یو د نوي خوښ مثلا زما دا نه دی خوښ، د مثال په طور باندې ډیپریسیشن ایکسپینس نه لرم، کلک تللی که مشکل نشته دی. او که کوم یو ستا په کاري نه یي مثلا دا نشته دی، صحیح شوه؟ دا کلک اوس دا ماته نه دی پکار، خو دا ماته پکار دی. اډورټایزنګ ان پروموشن ایکسپینس ماته پکار دی، دا کلک هیڅ خبر نشته. خو که چیرې ته غواړې چې دا بیرته هغه ډیفالټ آپشن ته لاړ شي او ډیفالټ حالت ته لاړ شي، تاسو تغیرات راوړل، ګډوډ شوي،
ریسٹور ڈیفالٹ ریکمنڈیشن باندې کلک کا نو دا خپل بخانی حالت تر خو زور تم چی ایڈورٹائزنگ ان پروموشن ایکسپنس دا موږ ضروری دی دا ما دې باندې کلک کو اگر نو سره نیکس باندې کلک کا او تا ته وی کنگریچولیشنز یو ہیو کمپلیٹڈ دی ایزی سٹیپ انٹرویو منکم کسان دو پارا ریکمنڈ کو چی ایڈوانس سیٹ اپ طریق وزانت کمپنی فائل جوړ پر من خبرې کړو چی یو سٹارٹ سیٹ اپ دی یو ایڈوانس دی سٹارٹ سیٹ اپ دا کسان دو پارا دی چی سو کوئی بکس کی ایکسپرٹ دی ډیر کوئی بکس کی کار کړی او ایڈوانس سیٹ اپ دا کسان دو پارا دی چی سوګ نوی نوی ودی ګور مونږ نه پختنه کوله او هماغه په اساس ما اپشن فعال او غیر فعال کړی هغه بل کی چری مونږ ته چارټ اکاؤنٹ زیاتره شین نه جوړی اغبل کی چټ پکړ نه جوړی ته به جوړی سي تر شان او په دې کار ستا تخبل جوړی اوس ګوري کله چې ګوټو باندې ګوټو سیټ اپ باندې کلیک کړئ تاسو ته کوئک بوکس پروګرام خلاص شي تاسو به د کوئک بوکس پروګرام کاری محیط ته داخل شي دا د مونږ داخل شو او چون اول ځل د مونږ کمپنی فایل پکې جوړ کړل نو زمونږ لږ سره کوئک بوکس پروګرام مصروف کیږي نو دا د مونږ ته د کوئک بوکس محیط کاری خلاص شو دا چې یو بل صفه ده کچیر تاسو اجل غواړی خپل بزنس کې کسٹمر اډ کې وینډر اډ کې امپلوی اډ کې پدی باندې کلک وکړي کچیر تاسو اجل غواړی چې مثلا خپل پروډکټ سرویس تاسو خلکو ته وړاندې کوي کسٹمر ته غاټ کې پدی کلک کوي او په دې شکل بینک اکاونټ نه زه تم چې نه یار اوس ضرورت نشته اوس غواړم چې داخل د کوئی بوکس پروګرام ته لاړ شم صحیح شو خپل په طبیعت باندې هر وخت مې چیز شو کار کوم پرې کلک کا نو اوس وګوره کوئی بوکس پروګرام څه شو خلاص اوټومیټیکلی کلوز شو نو پیغام څه چیز ته اوټومیټیکلی کلوز شو نو زه به دا اوس وګورم نو د سچل چې دا مفت شې استعمالې دغه حال به میزم مستاسو خو زمون کمپنی جوړه شوې ده کمپنی ما تاسو ول چې کم ځکه پراته را کورې ما تاسو ول چې راشي چې ته سی ډرافت راشي یوزر تر راشي پبلک تر راشي پبلک ډاکومېنټ تر راشي انټیټ تر راشي کوئی بوکس تر راشي کمپنی فایل تر راشي وګوره ای بی سی کنستراکشن کمپنی جوړه شوې ده کنده جوړه شوې نو کچېر ستا کوئی بوکس اسې کار نه کوله ډایرک دی ځنه خلاص کې دا بند کا دا می بند کو راځه چې ته بیا راشم دېستا کاهیان انکار نه کوله نو دلته از بیا پبلک تر از انټیټ تر از کوئی بوکس تر کمپنی فایل تا ګوره کله چې تاسو کمپنی فایل جوړوي مخکې ما کمپنی جوړ کړل چې په نامه باندې ای بی سی کنستراکشن په نامه باندې خو تاسو ګوره سلور فایل هم ته جوړ شي وي ای بی سی کنستراکشن کمپنی ای بی سی کنستراکشن کمپنی کیو بی ڈبلیو ڈاٹ این ڈی ای بی سی کنستراکشن کمپنی کیو بی ڈبلیو ٹی ایل ڈی درې فایل تاسو ته اساسي دي داري دس تاسو هغه درې فایل دي نو کله چې تاسو نو څوک پوښتنه کوي چې تاسو خپل د کمپنی یو کاپی مونږ راکړي صحیح ده د کمپنی یو کاپی راکړي تاسو په دغه درې فایل ته کاپی کوي درې وړه دا ضروری او که غواړئ چې اوس کمپنی خلاص کی دی دی باندې بکلیک نه کوي دغه باندې بکلیک کوي دا شین غونې رنگ چلري دا اصلي کمپنی دی زمون په دې باندې بکلیک وکړي دا کمپنی به مونږ ته کوی بوکس پروګرام کې شي خلاص شي دا د مت کوئی بوکس پروگرام بیا خلاص شو خو ډارې کې کمپنی خلاص نه کړسه چل کوم زه لازم فایل ته ویزم کول شم اے اوپن دی سٹور کمپنی پرې باندې سره کلک کوم په دې مشه کلک وکړه اوپن کمپنی فایل یس چیرته د ستار کمپنی دا ای بی سی کنستراکشن په نامه ده اوپن کلک کا اچھا کلک وکړه په دې کې تا ته اوټومیټیکلی ستار کمپنی فایل شي خلاص شي نو ما ته وخه پاسورډ راکړه ستار پاسورډ خپل کمپنی فایل ته پاسورډ ورکړو پاسورډ زما سو ای بی سی ڈی 8 یو دوه درې دغه پاسورډ کنو بالکل هم دا ته ایک کې بیٹلو اغه نو رسته اوکے باندې کلک کړه نو مونږ تاسو به کوئی بوکس پروگرام ته شو داخل ها اسد یو دریو که ای بی سی ڈی او اسد یو دریو ان تحلیل کړو اسد یو دریو اوکے باندې کلک وکړو ها اسد یو دریو بالکل اسد یو دریو اوکے باندې کلک کړئ نو اغه نو رسته دا ای غټ نو زما خیال وړکه بالکل اسد د درې بالکل خلاص شو صحیح شو خلاص شو خو سمات سوې ګوري تاسو مخکې ماته سوې لې پاسورډ ورکوي پاسورډ ساده مخلي خو کمپلیکس پاسورډ ورکوي ما ته وې دا پاسورډ چې دا جوړ کړی دا کمپلیکس نه دی ګوره کریټ کمپلیکس کوئی بوکس ټو سٹاپ پاسورډ دا پاسورډ دې ساده دی نو څه کومه ای بی سی ڈی 8 یو درې مرته ورکو خدا کرن پاسورډ خو زمون اسد یو درېو نوې پاسورډ تر کوم ای بی سی ڈی 8 یو درې بیا لاندې راغلم ای بی سی ڈی 8 یو درې دا د کته خپل پاسورډ کتل غواړي دا پاسورډ دا اول پاسورډ کرن پاسورډ او دا نیو پاسورډ کنفرم نیو پاسورډ کې به دا مخ شې لیکي تاسو کنفرم باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته تاسو کمپنی فایل خلاص شي تاسو پاسورډ وسه شي چینج بشي نو تاسو ګورئ چې کله تاسو خپل کمپنی فایل ته لاګین شي دا سر کې ټایټل بار کې تاسو د کمپنی نوم راځي کمپنی نوم چي ای بی سی کنستراکشن
چاره دل تراغه پار صورت دادی مونږ تاسو په یک بوکس پروگرام ته داخل شو صحیح ده بعضی میسج دل تمون ترا کوي انفورمیشن په خاطر باندې دا چې تاسو ګوري دا د کوئی بوکس هغه اصلي محیط کاری دی یعنی ورکینګ انوایرمنټ کوئی بوکس دل دادی دلته چې ګوري دغه صفه دی چې نوخله تر دې په دای آیکن نه چې دی دا دې ته چې دی هوم پیج ورکی کوئی بوکس هوم پیج دا د وینډر د کسٹمر او د امپلای ا گرافیکل ریپرزنٹیشن په شکل باندې دغه کاری طریقه خي چې مثلا مونږه کلا کسٹمر چې دی پاول زل باندې مونږه استیمیټ اخلي اغه نرسته بیا چې کلا استیمیټ اغه نرخ شین باغی خوښ شو بیا مونږه سیل اورډر کی بیا دغه نرسته مونږه غته انوایس جوړو بیا دغه نرسته مونږه ریسیو پیمنٹ کو بیا غه پیمنٹ مونږه کو ریکارډ کو از ا ڈپازٹ صحیح شو ان ڈپازٹ فنڈ ڈپازٹ کو بیا لکه مونږ چې وینډر نه چی اخلو اور وینډر ته پرچیز اورډر کو اغه نرسته غه ائټم مونږه ریسیو کو او بیا دغه نرسته اور سکو اغه بل دغه په کوئک بوکس پروگرام کې رسو چې کلم ورسو بیا غه د پاره پیبل کو نور خبرې ډیرې خو لکه تاسو تم لند لند تشریح نو دته هم پیج ول کیږي هر یو کمانډ چې تاسو په کوئک بوکس پروگرام کې غواړي غدل دل تشریح تاسو خلاصول شي او کچې روسته په دې باندې کلیک کې وینډرز باندې تا ته د کوئک بوکس وینډر سنټر خلاصي که په دې کلیک کسٹمر سنټر خلاصي دا موږ د مینونم کولې شو ګوري کسٹمر سنټر وینډر سنټر امپلای سنټر او دې نه هم دا کار موږ کولې شو او دا چې ګوري دا لیفت آیکن بار دی اوس مثال په تور تانه چې دا هوم پیج ورک شو صحیح شو هوم پیج دا نورک شو نو څه چل وکې ډایرکټ په دې هوم باندې کلیک کړه لیفت آیکن بار هوم پیج ته خلاصي پم دې شکل نور شه مثلا تا تک وینډر سنټر پکار دی یا کسٹمر سنټر پکار دی اسا دلته ګور مو سره کسٹمر مشته وینډر مشته په هر یو چې کلیک کی وینډر سنټر کسٹمر سنټر ته خلاصي که په کسٹمر سنټر د کلیک کسٹمر خل سنټر خلاصي کو په وینډر د کلیک وینډر خلاصي کل کل دا داسې ورخښ دي نه دا لکه کولاپس تاسو د دې نه کولم شي غټولم شي یا کل کل دا دې نه بيخي لاړ شي دلته مینوګانو په شکل باندې دلته چلاړ شي تاسو دلته وګور دا لیفت آیکن ور کمز کی غواړي ټاپ کې غواړي کل کل دې شکل تر شي دا وسو ګور دا پدی مانند چې تاسو کوئی بوکس خراب ورژن انسټال شوی نه نه دا دونه خبره چې دا لیفت او ټاپ ته تللی او که بخیر اور کول غواړی ته دا هایټ کورو دا زمانه نه پکار هایټ شو صحیح شو زه تم چې نه دا ډیر مهم دی دا دی پکې په دې شکل باندې مختلف نور کمانډونه هم موږ سره شتري نو دې ته لیفت آیکن بار وای او دې ته هوم پیج وای دې ته کوئی بوکس انسایټ وای کوئی بوکس انسایټ کې موږ ته د کمپنۍ په باره کې لړ معلومات راکې د میاشتې په اساس باندې د هفتې په اساس د کال په اساس باندې ستا مصارفات سومرو آید د سومرو یعنی انکم د سومرو د ایکسپنس د سومرو د ګټه د سومرو کړه تاوان د سومرو کړه دي دا د تم ته معلومات راکي او تاسو کچیر ته غواړئ چې تخپل ټاپ کسٹمر وګوري یا ټاپ وینډر وګوري هغه شین هم تاسو راکي مثلا مطلب د سم کول شته سوتو شي ما ته په کم میاش کې ما ټاپ سیلز کړي دي په کم میاش کې ما ټاپ ایکسپنس کړي دي مطلب ډیر ایکسپنس می کړي ډیر انکم می کړي هغه هم ته خي خو کچیر تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې ملټیپل کرنسی فعال کړي ملټیپل کرنسی کوئک بوکس انسایټ کار نه کوي ته شو ډیر اپشن نه غسر غیر فعال کیږي نو ګوري ما تاسو مخ کې ویل چې تاسو کله کمپنی فایل جوړ کړي او د انډستری ټایپ مشخص واخلې نو ال د تاسو ته کوئک بوکس پروګرام اټومیټیکلی چارټ اکاؤنٹ شیان جوړی راشي لیست راشي چارټ اکاؤنٹس باندې کلیک وکړي ګوري دا چارټ اکاؤنٹس موږ تخپل کوئک بوکس پروګرام جوړ کړی دی د چیش په اساس باندې دا انټرویو په اساس باندې موږ ورته ورکړو پاول کینو په کومه کومه سي انډستری ټاپ انتخاب هو کله چې تاسو آیټم لیست راشه وګوري د آیټمونو تیار جوړ شي ودی ټول جوړ شي ځکه مونږ خپل انډستری ټاپ سره انتخاب کړو ولته کنستراکشن ټریډم انتخاب کړو ګوري په کنستراکشن ټریډ کې مثلا کانکریټ شته کنشته دی سایت ورک شته کنشته بالکل لا شین شته فلور فریم شته کنشته وال فریم شته کنشته رو فریم شته کنشته ټول شین شته دی دا آیټمونو تیار جوړ شي دا ټول سرویس آیټمونو دی کچیر ته باز یو نیم غواړی ډیلیټ کړی ډیلیټ کول شي کنه وای جوړای غ جوړول شي زما هدف دا و چې کچیر تاسو نوې استه کوی بوکس پروگرام ته تاسو اوس چلو کچې انډستری ټایپ صحیح انتخاب کې غشن تاسو تخپل جوړی سوال خونه لري بل مهمه خبره دا غوړې چې کله تاسو په کوی بوکس پروگرام کې ځانته کمپنی فایل جوړ کا غن رسته به تاسو شي شي کوي تاسو نه کېږي څوک سوال وکړي کله چې تاسو په کوی بوکس پروگرام کې ځانته کمپنی فایل جوړ کو داخل د پروگرام شوی غن رسته تاسو باید د دې په اړه کې تصمیم ونیسئ چې تاسو په خپل بزنس کې ملټیپل کرنسی استعمالوي کنه استعمالوي ځکه بای ډیفالت ستاسو د کمپیوټر کرنسی چې دا غ ډالر ده یو اس ډالر ده په دې خاطر باندې چې دا غ ورژن چې موږ استعمالو دا یو اس ورژن ده نو د امریکایي کرنسی چې له هم کرنسی ډالر ده کنه
دا افغانستان افغان افغانې د سداخو امریکانه د دغه افغانستان دی نو کچیر استا کاروبار حساب کتاب ټول په افغانې نو ته به د هم کرنسی چینج کی چیشته افغانې ته که به غیر دا غنم استا مثلا حساب کتاب په افغانستان کې په ډالر وي او سره افغانې استعمالې نو بیا هم تکولش ملټیپل کرنسی فرق مطلب تاسو دین وروسته چې کمپنی فایل جوړ کو تاسو به دې په باره کې چورت وای چې تاسو په کوئک بوکس پروگرام کې په خپل بزنس کې ملټیپل کرنسی استعمالوي کنه استعمال خو دن سبا چې په افغانستان کې څوک فعالیت کې ملټیپل کرنسی به استعمالوي ام ډالر استعمالوي ام افغانۍ استعمالوي نو ښه خبردار شته تاسو به ملټیپل کرنسی سکی اینه بلکې نو دا کم ځینې مونږ کولی شو دا بشه چرته ایډیټ مینو ته براشي ایډیټ مینو ته چراغ لې پریفرنسز ته براشي دلته چراغ لې دیز کې دغه دا لیفت طرف ته دا کنه چې ګوري تاسو دا هر یو یو بخش ته په کوئی بوکس پروگرام کې مونږ تاسو باید پدې کې ملټیپل کرنسی فعال کو پیدا کو ملټیپل کرنسی کم یا د قدم ملټیپل کرنسی دا ګوري ملټیپل کرنسی دی باندې چې کلیک وکړو اوس تاسو بلته کمپنی پریفرنس باندې کلیک وکړئ فلن د پاره زما کمپنی فایل کې کوئی بوکس پروگرام کې یو کرنسی فعال شوی وغه چی شیلا ډالر کم جن تاسو کویږي کله چې تاسو راشي تاسو خپل لیست لیست مینو د چارټ اکاونټس باندې کلیک وکړئ دلته ګوري اوس ما سره د کرنسی په نامه باندې کم کالم شته نشته یو کالم د اکاونټ نیم په نامه دی بل ټایپ په نامه بیلنس په نامه باندې ورټاش په نامه باندې د کرنسی په نامه باندې کم کالم شته نشته دی ځکه چې اوس یو کرنسی دا وغه کرنسی چی ده یو اس ډالر دی نو کله چې مونږه ملټیپل کرنسی فعال کو او خپل هوم کرنسی بدل کو که هوم کرنسی ډالر پر دې دلته ډالر راځي او که افغاني وخت افغاني به راځي دلته نو څنګه کیږي دا کار ایډیټ مینو تراغلم پریفرنس باندې کلیک وکړو ملټیپل کرنسی تراغلم دلته راغلم او دیزی کی فلن انتخاب شوی نو آی یوز اونلی ون کرنسی وغه کرنسی چی ده یو اس ډی ده زتم چې نا یس آی یوز مور دین ون کرنسی ز ملټیپل کرنسی استعمالوم پرې کلیک چې پرې کلیک وکړو کوئی بوکس اول تا ته میسج درکې وروره لکه مخکې چې ما تاسو ته ویل کچې تاسو ملټیپل کرنسی فعال کوي کوئی بوکس انسایډ کار نه کوي یو خبره دا شو بل انکم ټرکر کار نه کوي صحیح شو انسایډ کار نه کوي بل ټرکر کار نه کوي بچ انوایس نشي جوړولای بچ ترانزیکشن اوایډ کول او ډیلیټ کول نشي ضرورت خیر دی دا مهمه خبره نه ده زه کارونه بل زینه کوم خو ملټیپل کرنسی ما ته فعال کړه پرې کلیک یس کلیک ستا ملټیپل کرنسی فعال اشوا خو هم کرنسی د چینج شوی نه دستا سو ګور یو شی د متوجه وسه چې دلته وکي کلیک نه کوي کو کیم کلیک کو کچیر تاسو هم کرنسی یو اس ډالر واغستو بیا نه خبر لګی نه ماغه یو اس ډالر شو کدا وکيم کلیک کو او بل خبردار کچیر تاسو پاول کې د کاروبار پاول کې په کوئی بوکس پروگرام کې ملټیپل کرنسی فعال نه کړو څه نشي فعال کولای که یو ځلم ډیټا پکې انټر کړه بیا ملټیپل کرنسی نشي فعال کولای سره هم فعال کولای شي یا به سر نه ځان ته کمپنی فایل جوړي او یا به دا ټول ترانزیکشن ډیلیټ کړي سر نه به انټر کړي هغه چې کل ترانزیکشن نه ټول ډیلیټ کړو بیا ملټیپل کرنسی فعال کا هغه نو سره به ډیټا بیرته انټر نو په دې خاطر دې خبر ته متوجه وسی نو زه اوس دا کار ځکه نه کوم چې زمونږ تاسو وخت یې ځای کې تاسو بیا خپل په کمپیوټر کې چې کله کمپنی مې جوړ کړه تا کوم خبرې مو پر تاسو ته دې بخښي وګورئ چې دا کار کوي کنه کوي نو اوس څه چل کومه حزم ورتم چې هوم کرنسی ورونه زما ډالر نه دی چی شه رستا هوم کرنسی افغانۍ د افغانۍ دلته نشته ویو مور کرنسی باندې کلیک افغانۍ پس شروع شوه دا په ای باندې د اول سر تر راځي اول سر چې راخ لګورې افغانستان افغانی ای اف ان زمونږه واحد پولی دی صحیح شو په دې باندې کلیک وکړو نو مانه پښتنه کې چورور تاسو خو د یو اس ډالر هوم کرنسی د یو اس ډالر نه غواړي چې بل ته واړوي تاسو دا یو ځل استعمالوي کړئ امیشه د پاره غواړي تاسو دا فعال کوم امیشه د پاره فعال کړئ میک اٹ ایکٹیو بیا پختنه معنی کوي چورور تغواړي چې هوم کرنسی د یو اس د نن یو اس ته واړی نن یو اس چی شه د افغانۍ ده نو تاسو مخکې ځای ضرورت چې اس مخکې ځه نو مخکې لاړه وای اوکی باندې کلیک کو څومره صفې چې تاسو خلاصې کړي هغه صفې به بندي شي او اوس تاسو لاړ شي خپل چارټ اکاونټ وګورئ تاسو هوم کرنسی به ډالر څخه افغانۍ ته بدل شي اول ته یو کالم په نوم د کرنسی هم اضافه شوی راشي لیست مینو ته او چارټ اف اکاونټس باندې کلیک وکړئ وګورئ تاسو کرنسی په نوم باندې کالم اضافه شوی کنه دی او کرنسی مسته بدل شوی ده او تاسو د افغانۍ تر څنګ کولای شي لستانه کرنسی نورو استعمال کړئ خو دلته صرف دوه نو چې مخکې ډالر او زمونږ کرنسی اوس ته بدل شو افغانۍ ته بدل شو صحیح شو اوس ښه خبر خلاص نه دلا اوسه ګورئ دلته کور کچیر تاسو ګورئ موږ سره په کرنسی کې ډیر کرنسی نه دي کرنسی نه کم جن کتل شي راشي تاسو چیر تک کمپنی مینو ته دلته چراغلی دا کوئی بوکس پروگرام د سینې لکه د ورډ غونې شي اول نیو تلار شي بیا سیف تلار شي بیا اوپن تلار شي بیا کلوز تلار شي دا قشین دي تاسو ګورئ دا مختلف
لکه پروجیکټ بیس ہونے کار کی تاسو یو بل سره چسم به ارتباط لري یو یو ځکی بل بل ځکی او دا نور پروګرامونه غوڼه دي ګوري چټ اکاؤنٹس موږ سره دلته مشته کنه دې ځکی چټ اکاؤنٹس ته دلته چټ اکاؤنٹس سره نور ځینې کې مشته موږ سره دا یو کمنټ سوسو ځکه د کار د سنتیا په خاطر باندې سره نو کچیر تاسو غواړئ چې د خپل کرنسیانو مشخصه کې کم کرنسیان تاسو استعمالوي او کم نه استعمالوي نو چیرته براشي کمپنی مینو ته براشي منیج کرنسی په نامه یو کمانډل ته براشي او دې ځکی کرنسی لیست ته براشي چیرته کرنسی لیست دا د ټوله دنیا کرنسیان چې نن سبا په دنیا کې مروج دي او رسمي استعمالي نو موږ ته خدا ټوله په کار نه دي نو ګوره دا کم یو چې چنی پادي په دې معنی چې دا ډیسیبل ده ان اکټیو کرنسی ده او چې کم چنی پانه لکه دا اوس ګوره افغانۍ ده او دا غن لاندې شته سره شي دا په دې معنی چې دا اکټیو کرنسی نه دي د کاناډا ډالر شو نو څه په معنی چې دا ان اکټیو کرنسی نه ختمه کا نو دا څنګه ختمي انکلود ان اکټیو کرنسی نه مخکې تا انکلود باندې کلیک کړو نو ځکه هغه انکلود کړی خودلی تاسو ته چې دې کلیک لري کو نو هغه وسه شي ختم وشي نو اوس ما ته 15 دانی کرنسیان راوړي یو افغانۍ ده چې دا زما هم کرنسی ده بل د کاناډا ډالر دی بل ایرو دی جاپانیز ین دی او یو سټر زه تم چورو په افغانستان کې نه سو کاناډای ډالر استعمال نه ایرو استعمال نه ین استعمال صرف امریکای ډالر استعمال نو نور هم څه کوم ډیسیبل کوم څنګه ډیسیبل نه ان اکټیو کوي با ځکه کېدای شي تاسو ته دا انده کې پکار شي نو کډیلې ټکړه بیا بیا ته نشي راوړلې خو که ان اکټیو ټکړه بیا ته بیا اکټیو کولای شي نو څه کوم په دې باندې رائټ کلیک کوم او تم چې دا ان اکټیو کا میک کرنسی ان اکټیو دا ایرو مخلا ان اکټیو کا او دا جاپانیز ینم لري کدام په درته نوخري ډالر پرې درونه ها دا خوش خوش بیا هم ستا کاروبار تر اوسه پر صحیح یعنی دا د سره کرنسی سره ستا کار ختم شوی نه دی څنګه ختم شوی نه دی مونږ تاسو کغواړو چې خپل حساب کتاب دقیق جوړ کو یو خو تاسو د چلو کې ګوري اوس کومه میاشتہ جولای میاشت او مونږ ټول چې خپل حساب کتاب د کم میاشتې نه غواړو بغه کې ورسو د مې نه د مې میاشت نه ولې تر جولای نن تاریخ پورې بتا ته ټول ایکسچینج ریټون د هر ورځ معلومي ځکه چې هغه ته معلوم دا وتل د سټ کې چې سټ ډکړو ته چې کله ترانزیکشن فارین کرنسی ایک ترانزیکشن ریکارډ کې کوئک بوکس اٹومیټیکلی هغه ایکسچینج ریټ انتخابي او هغه کې ضربي افغانۍ ته خیتا ته لکه څنګه ګور څنګه دا کار مون کولی شو په دې فارین کرنسی باندې کلیک وکړه یو اس ډالر د پرې ډبل کلیک کا دلته مې انتخاب کړم مې اول صحیح شو دویمه دریمه سلورمه پنځمه شپږمه او بیا پنځه وشتم شپږ وشتم او وشتم اته وشتم نو وشتم دیرشم یو دیرشم دې ټولو ته زرتم چیرې پنځه ته یادې صحیح شو نو کوئک بوکس پسې چل کوي هر ترانزیکشن چې تر ریکارډ کړي فارین کرنسی کې هغه به هم کرنسی ته بدلی او په دقه کې به ضربې مطلب تاسو واغستو دې نو روس سره چل کوم جون نو واغستو جون ورته په لسم یو لسم دو لسم در لسم سور لسم پنځه لسم کې زموږ ترانزیکشن وي او په دې شکل باندې شل یویش دویش درویش او په دې کې ایکسچینج ریټ زموږ سو مطلب سلو راتیا او ته مثال په تور همدا می کاپی کو لاندې می بیسکو ګور دا کار دا بیخي ضروری کار دی کدا کار تاسو نه کوي تاسو کار ټول ګډوډ دی اوکي می کلیک او بیا به راشي څه چل بو کوي بیا به هم دبلې میشته مثلا اوس جولای د کنه هغه جون وا کنه جون ته مشخص کو نو جولای ته بس څه چل کوم ته نن جولای سویم دی دل ترازم دین لاندې دیز کی کم جی پور مونږ هغه کړه دیز پورې دل ترازم ته جولای اول دوا درې سلور خو بخې سلور پنځه شپا کو ات نه لس یو لس دو لس تیر لس ور لس پنځه لس او شپارس دې ټول کې یو دې یو ایکسچینج ریټ دې چی شې دي شپا کتیا دې ورته همدا بس کافی کما او دلته به پیسټ کوم ا په دې شکل باندې کنټرول وی لاندې راځه ایرو کې باندې او په کنټرول وی باندې سکا پیسټ کا تقریبا دا دې مونږه اخیری حد ته ورسېد اوس د دې حواله دار دا څه څه ګوري د مثال په تور باندې تاسو اوس پیسې لاس ته راوړلې صحیح ده یو څه پیسې مې لاس ته راوړیا مصارفات هم کړو زه تم چې نه پیسې مې لاس ته راوړلې نو زه څه کوم ترانزیکشن ریکارډ کوم دا خو وروسته درس ته تاسو خو تاسو څه ګوري دا څه کار کوي ترانزیکشن چې ریکارډ کوي ماته وای ورور د کم کرنسی کې ترانزیکشن ریکارډ کوي که افغانۍ د انتخاب کړ خو افغانۍ یو افغانۍ یو افغانۍ سره مساوي ده نو ځکه ایکسچینج ریټ دلته کار نه کوي بیا خو که چیرې تاسو فارین کرنسی واخلئ لکه یو اس ډالر واخلئ او ډیټ واخلئ ګور نن ډیټ لپاره موږ کرنسی ایکسچینج ریټ مشخص کړو کنه خو که چیرې زه یو اس ډالر واخلم اټومیټیکلی هغه ایکسچینج ریټ ماته د خپل خې خو که چیرې زه لاړ شم بل میاشت انتخاب کوم ډیټ تر تراشم ډیټ باندې کلیک کوم زور دیم چې د جون په اول تاریخ باندې 15 اتیا دی زور دیم چې نه د خدمات د مې 15 تاریخ خو
التم بین ذاتی او نا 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 دا غا دالر چې تا واغسل کنه دا 100 ډالر په افغانۍ بدل ته بیت تعقید تا ضربې صحیح شو خبر پوه شو اوس به مطلب دا دی نو هغه ترانزیکشن نو رسته مونږ وایو چې څنګه ریکارډ کیږي خو صرف تاسو ما وخت چې پوه شي چې ایکسچینج ریټ ولې مونږ مشخص کوو دا هغه ورځ څومره ترانزیکشن نو چیرې په ماغه یو ایکسچینج ریټ کې سکیږي ضربې نو تاسو په خبره باندې پوه شوئ نو که چیرې تاسو نو څوک سوال کوي انټرویو کې پوښتنه کوي چې وروره کله چې تاسو کمپنی فایل جوړ کړو دغه نه وروسته دویم کار مو څه شی کوو نو تاسو به د دې په باره کې چورت وایئ چې یا فکر کوو یا به تصمیم چې آیا مونږ په خپل بزنس کې ملټیپل کرنسي استعمالو که نه که چیرې دته پوښتنه وکړه چې ولې دې ته خو ضرورت نشته ورته په دې خاطر باندې که چیرې تا دا په اول ځل کې انیبل کړی نه بلک بیا وروسته نشي دا انیبل کولی او که یو ډیسیبل پاتې شو ډیسیبل ده او که انیبل کړه بیا ډیسیبل کولی نشي اوس وګورئ زه راځم چیرته بیا کویک بکس ته راځم زه غواړم چې دا ملټیپل کرنسي بیرته بنده کړم دا زه کولی شم که نشم کولی پریفرنسز ته راشئ چې دلته راغلی بیا راشئ ملټیپل کرنسي ته او کمپنی پریفرنس ته راشئ تاسو دا کار کولی شئ نشئ کولی کیږي نه کیږي نو څه رقم کیږي یو طریقه دا ده چې تاسو بیخي ځان ته نوی کمپنی فایل جوړ کړئ او دا ترانزیکشنونه بیا هلته دې ځینه ایکسپورټ کوي او هلته څه کوي امپورټ کوي او یا داسې چل وکړئ چې لاړ شئ خپل د کمپنۍ ټوله ډیټا کنډینس کوي کنډینس مطلب له منځه یوسئ څنګه له منځه وړئ فایل ته راشئ یوټیلیټي ته راشئ او دلته موږ سره یو کمانډ په نوم د کنډینس ډیټا او تاسو چل وکړئ ریموو د ترانزیکشن یو سلیکټډ فرام یور کمپنی فایل نو دې په واسطه باندې ته کولی شئ مثلا د تاریخ په اساس باندې کولای شي یا تورته چې آل ترانزیشن هغه چې کله ریموو کو ستاسو د موجوده کمپنی یو کاپی جوړیږي بل ځکه د اصلي یو بل ځکه صرف کیږي بل کاپی د ته جوړی یا کاپی کې تاسو کولای شئ ملټیپل کرنسی بیرته فعاله او یا غیر فعاله کوئ په خبره تاسو پوه شئ کنه نو په دې خاطر باندې ملټیپل کرنسی انیبل کول او ډیسیبل کول ډیر ضروری دي زیاتره کسان چې پښتنه ته وکړي ښه کمپنی فایل چې جوړ کولین کار په کوئی وکس کې چی دی چې مونږ باید کوئی چارټ اف اکاؤنٹ باندې کار کول دي نه چارټ اف اکاؤنٹ نمخ کې به تاسو په دې باندې چورت وای صحیح ده بل خبره دا ده چې کله چې تاسو کوئی بوکس کمپنی فایل جوړ کو د ملټیپل کرنسی نه وروسته چې تاسو کوئی هغه دا ده چې وروره تاسو باید په کوئی بوکس پروګرام کې کچېری تاسو بزنس نسی چې سو سو زینې کې پروژې لري مثلا ورځ مونږ یو دفتر ته لاړو هغه لپاره مونږ غوښتل یو موسسه غوښتل چې دغه ایکسل سیستم ټول کوئی بوکس ته واړو نو هغه ویل چې مونږ یو ډی پی نه پروجیکټ هغه ستاسو مثلا 100 ولایتونه کې اسو 100 قسمه مصارفات لرو مونږ نو تاسو هم تاسو چې کله کمپنی فایل جوړوي ځان ته چورت وو هي ضرور زمونږ پروجیکټ صرف په کابل کې دی په نور ځای نه کېم دی نور ځای نه کې چې کچیر تاسو غواړی چې خپل د مصارفات او عایدات منظم راپور ورکړي هغه د پر تاسو کلاس فالووي چې شی به فالووي کلاس فالووي خبر پوه شو یا تاسو سل سو پرچیز پروجیکټ دی تاسو مثلا جنس راوړی د بیرون نه او په افغانستان کې خرڅوي په افغانستان کې تاسو سوسو ځینې کې یو مثلا کاروبار په ننګرهار کې دی بل په هرات کې دی بل په مزار کې دی جنس چې راوړی تاسو راغی خدا تاسو تقسیموي مختلف ځایونو ته کنه دې لپاره به تاسو ملټیپل سایټ فعاله کوئ په کوئی پروګرام کې نو دا شیان هغه شیان چې تاسو باید اول په دې کې چورت وایئ که چیرې دا کار ونه کړو تاسو کاروبار ټول خراب دی نو اوس چل کو که چیرې تاسو غواړئ دا کارونه وکړئ نو پریفرنس ته راستل ته چې راغلی ګورئ اکاونټنګ ته چې راغلی کمپنی پریفرنس ته راشئ تاسو غواړئ کلاس ټریکنګ وکړئ کلاس ټریکنګ ډیر مهم آپشن دی ما مخکې تاسو ته وویلې ستاسو لس پروجیکټ دی یا پنځه پروجیکټ یا درې پروجیکټ دی تاسو د درې وړو پروجیکټ معلومات چیرې هم دي ایکسپینس ټول معلومات په یو کمپنی فایل کې رسوئ خو کېدی شي نه ستاسو مشر رئیس پوښتنه وکړي چې نه نه ما ته صرف د دې پروجیکټ مصارفات وښایه نو که چیرې تا کلاس استعمال کړی کلاس په اساس باندې خپل رپورټ فلټر کوي په یو کلیک باندې تا ته صرف د هماغه پروجیکټ مصارفات ښایي خبره پوه شوئ نو دې لپاره مونږ کلاس استعمالو نو کلاس به همیشه تاسو په کوئی بوکس پروګرام کې په یاد مې چې دا به استعمالوئ داسې بزنس نشته چې هغه کلاس نه استعمالوي نو دا کار به کوئ بله خبره دا ده چې اډوانس انوینټری که چیرې تاسو ملټیپل سایټ فالووئ نو دا کار کولی شئ ځکه که ملټیپل سایټ مونږ فعال نه کړو صحیح ده سبا ما نه رئیس پوښتنه کوي چې وروره مونږ د دوبۍ څخه دېرش تنه کمپیوټر غوښتی وی دا دېرش تنه کمپیوټر چیرته دي دا خو راغلی وي مونږ ته نو که چیرې ته غواړې دقیق رپورټ ورکړې چې مثلا لس مې دلته لېږلی وو پنځه مې دلته لېږلی وو پنځلس ما سره دي نو تاسو به کلا هغه په دې کې به ملټیپل سایټ فعاله کوئ ځکه چې یو ځینې بل ځای ته انتقالوئ تاسو به یو سایټ هلته کوئ بوکس ورته وایئ چې دونه جنس ما د دې سایټ نه دې سایټ ته انتقال کړو نو تا ته بیا مکمل رپورټ درکوي
او کدا کارونه کی رپورٹ نظر کی نو دا کمز کی د مون سر ایڈوانس انوینٹری کی دا ایڈوانس انوینٹری مون سر چرته دا ائٹمز ان انوینٹری دلته براشه دلته چراغ لای دیز کی به کمپنی پریفرنس راشه دلته چراغ لای ایڈوانس انوینٹری سیٹنگ ته براشه اوس ګوري مون سر ملٹیپل سائٹ انوینٹری سائٹ انیبل دی نه دی انیبل ڈسیبل تاسو په دې کلیک وکي چې په دې کلیک وکو اوکی باندې کلیک وکي تاسو راشه ګوره اوس په کوئک بوکس پروگرام کې دی لیست نیو کی ما سر دوا کمانډر نو اضافه شي یو به د کلاس په نام باندې اضافه شي صحیح شو او یو د سایت په نام باندې اضافه شي کله چې تاسو کوئی بوکس پروگرام کې تغیرات راوړی ټول ونډوګان بندي په دې خاطر چې د اپشن ان تغیرات پکې راشي نو ګوري لیست چې راشي ګوري تاسو سره انوینټری سایت لیست په نام کمانډ فعال شو بالکل دا نو مخکې تاسو چې کله په نورمال شکل کمپنی فایل جوړی دا نه یې پکې کلاس لیست سره بالکل سره کلاس فعال شو دا خدمت سره خبره پوه شو نو دا کار مونږ هم کوی ملټیپل سایت هم مونږ فعال کو او کلاس هم مونږ سکو فعال کو پامدی شکل باندې ګوري سټانډر قانوني طریقه دا کله چې تاسو چارټ اف اکاؤنٹ ازي تاسو هر یو چارټ اف اکاؤنٹ هر یو اکاؤنٹ په چارټ اف اکاؤنٹ کې باید یو مشخص نمبر ولري مثلا تاسو دولت تکلار شید مصارفات پر دی یو اکاؤنٹ لري څومره مصارفات چې دوی کې دا مغه یو اکاؤنٹ نه کوي په خبره پوه شئ یو څو وخت تیر کال تیر حکومت کې جمهوریت کې ګور کستا سپیا دی نه پیغام چې دولت دی یو اکاؤنٹ نه پیغام یو شخص څومره پیسې وستې وي یعنی هر اکاؤنٹ ځانته یو نمبر لري اماغه نمبر په اساس باندې مطلب ټول کال لپاره ټول عمر لپاره څومره مثلا مصارفات لپاره سل اکاؤنٹ ما انتخاب کړي نو ته چې کله پیسې وباسې مصارفات لپاره ته بل طریقې چې دا سل اکاؤنٹ ماته زغواړم وباسم سل نمبر اکاؤنٹ نه نو دلته کوئک بوکس کې هر یو اکاؤنٹ ځانته نمبر لري خو هغه نشته اوس ښه خبره دا قانوني خبره دا اصولي خبره دا چې تاسو باید دا نمبر فعال کړئ کم ځینې فعال کړي بیا به لاړ شئ ایډیټ پینو ته پریفرنسز ته به لاړ شئ او اکاؤنٹنګ ته به لاړ شئ کمپنی پریفرنس ته به لاړ شئ او یوز اکاؤنٹ نمبر باندې به کلیک وکړئ چې په دې کلیک وکړو ستاسو هر یو اکاؤنٹ به ځانته نمبر پیدا کړي وګورئ دا نمبر چې دي دا کوئک بوکس پروګرام ته ورکړی دي دا تیار جوړ شوی دي خدا داسې نه دي چې دا فکس دا ته بدلول را بدلول شي اوس کې دې چې زما په چارټ اف اکاؤنٹ کې ما سره ټول 50 اکاؤنٹونه ایجاد ما سره نه پکار بلته نمبر ګور 15000 لیکل بیا 15000 درې سو لیکل دې یو اکاؤنٹ بل اکاؤنٹ په منځ کې فاصله درې سو اکاؤنٹ ور کړی دي نو درې سو اکاؤنٹ زما ټول په بزنس کې نشته دي نو ته کولی شې دا نمبر کم زیات کړي او کله خوخي مشکل نشته دي په اړه چې تاسو مسلسل نمبر جوړ کړئ مثلا ګورئ دا اکاؤنٹ چې دی فرنیچر ان اکوپمنٹ د دې نمبر 15000 دی 10 رقم اکاؤنٹ دی فکس اسټ دی کنه اکاؤنٹ ټایپ دی فکس اسټ دی نو ته چې بل فکس اسټ اکاؤنٹ جوړه هغه ته به نمبر ورکې 15000 وصل 15000 بیا پسې بل 15000 200 15000 300 15000 400 د سی باندې کې چې دا 15000 دی بل فکس اسټ اکاؤنٹ جوړه تا هغه ته 3000 ورکې نو دا غلط خبره ده دا به سوړ کې د سی په یو ردیف کې به وروړي کله چې ریپورت ورکې نو به دا ستا حساب دی منظم تا وړاندې کوي او کدا کار دی نو کله ستا حساب ټول ګډوډي خبره پوه شي نو دا وی هغه ابتدایي خبرې چې کله ته په کوئک بوکس پروګرام کې ځان د کمپنی فایل جوړ کې نو کمپنی فایل جوړول نو رسته به تا کارونه تاسو سل فیصد د کوي او کوم نه کو بیا رسته تاسو مشکلات سره مخامخ کیږي نو دا زمونږ د نن ورځ درس کم دوستان چې دا درسونه په یوټیوب کې ګوري که تاسو سره کم سوالی کول شي دمدی ویډیو لاندې زما په یوټیوب چینل کې خپل سوال ما سره شریک کړئ